سلام زموږ د نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن جمعه د 1446 هجري لمریز کال د غبرګوري د میاشتې 12مه چې د 2018 میلادي کال د جون میاشتې له 2 نیټې سره سمون خوري. اوس هم زموږ خبری ساعت چې تر ډیره د نن ورځې لاریون ته ځانګړی شوی دی. دا حکومت ضد لاریون نن په تاوتریخوالي واوښت او دا ځل د حکومت سرتیرو په اعتراض کوونکو ډزې وکړې او د یو شمېر اعتراض کوونکو وینې تویې کړې. دا لاریون د هیوادوالو د امنیت په ساتلو کې د حکومت د بې کفایتۍ او ناغېړۍ له امله پیل شوی و. لاریون کوونکو له حکومت نه وغوښتل چې د ناتوانۍ او ناغېړۍ له امله له خپلو دندې استعفا ورکړي. اعتراض کوونکي د کابل له څو برخو د زنبق څلور لارې پر لور ولاړل او د حکومت ضد شعارونه یې ورکول. په دې لړ کې د درېیمې امنیتي حوزې پولیسو د لاریون مخنیوی وکړ او څو تنه لاریون کوونکي زندانیان کړل. خو دا لاریون هغه مهال په تاوتریخوالي واوښت چې امنیتي ځواکونو په لاریون کوونکو ډزې وکړې. په دې ډزو کې 8 تنه مړه او 15 تنه ټپیان شوي دي. د مشرانو جرګې د مرستیال زوی هم دا وژل شویو په ډله کې شامل دی. امنیتي ځواکونو د اعتراض کوونکو د خپرولو په موخه له اوبو شیندونکو موټرونو او اوښکو تویونکو ګازو او ډزو کار واخیست. دا ټولو نیوز خبریال وایي چې امنیتي ځواکونو له زغروالو موټرونو سره د لاریون کوونکو په منځ کې حرکت وکړ. د کابل سلګونه تنه اوسیدونکي په دې شعارونو سره واټون ته راووتل او د کابل له هرې برخې د چهارشنبې ورځې د برید ځای ته ځانونه ورسول. دا لاریون د هغه څه په اړه چې د خلکو د امنیت په ټینګښت کې د حکومت ناتواني او ناغېړي بلل کېږي شوی. اعتراض امروز به بیدار شدن حکومت است و پاکسازی حکومت از نیروهای طالبی که در درون ارک است. اعتراض به تمرکز قدرت در درون ارک است. لاریون په سوله ایز توګه پیل شو او په سمه توګه روان و. من میرم بگم بلیاز خدا بلیاز چیزی را که دوست دارید سر ملت افغانستان رحم کنید. ما و مؤمن مسلمان ما با مسواک اشرف غنی را صدا نمیتارم. نرات اکبر بچه مرده اولاد و مرده. کجا آمدید؟ تو تظاهرات آمدید؟ ما صلح میخواییم. چی میخوایی؟ ما رامی را میخواییم. ما را روز هر کدام ما شهید میشیم از وطن میریم. ما میخواییم اشرف غنی پس شود. پس شود؟ چرا پس شود؟ وطن و رامی هم نیست بیخیر کار وطن هم میفروشن. خو لگه موده اروز تا دلاریون پا تاوتریخوالی واو د امنیتي ځواکونو او لاریون کوونکو تر منځ نښته په وخت په توګه د څلورو ساعتونو لپاره روانه وه. برادر خود چرا سنگ پرتاب میکنی به نیروهای امنیتی؟ به خاطر اینکه از اونجا بالا با سنگ پرتاب میکنن. کی سنگ پرتاب میکنه؟ نیروهای امنیتی. یا زنده میمونه. چند نفر دادخواه؟ 4-5 نفر رو دیدیم که برادر محسن شفاخانه آوردن. بس دیگه نمیخوایم شهید بده. نمیخوایم. نمیخوایم دیگه شهید بده. مرگ بر شهید. مرگ بر دکتر عبدالله. کسایی که نمیتونه حکومت داری کنه اونا باید استعفا بدن. جوان مردانه استعفا بدن. په پایله کې کار دې ځای ته ورسېد چې امنیتي ځواکونو واټ په واټ لاریون کوونکي د ډزو په کولو او زغروالو ټانکونو مخته کولو سره خپاره کړه. حال چې تو د بین سرک ششتې؟ حال ما د بین سرک تر کار نیسون زر چار نفر شهید کرده چار زخمی به ما نمیری سرک تیم. اگر مرد از غیرت دارد اگر افغانیت ولی به خاطر این فایرای تو نمیرم. خجالت نمیکشی؟ سر طالب چرا فایر نمیکنی؟ سر حقانی چرا فایر نمیکنی؟ اومدی سر من فایر میکنی؟ بی شعور، بی غیرت، بی همت، بی شرم. به خدا قسم هر کسی واسه تو بود میشرمید. قدرت یک قدر شیرینه. تو قدرت هم نداری بدبخت. من تو به عنوان یک رئیس جمهور قبول ندارم. رایت هم ندادم. حکومت هم انتخابی نیست. قلبش بگی.
دا لومړی ځل دی چې امنیتي ځواکونه په اعتراض کوونکو ډزې کوي. په کابل کې د نن ورځې د لاریونونو په ترڅ کې د امنیتي ځواکونو د ډزو په پایله کې 50 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړ او د یو اته کلن ماشوم په ګډون 11 تنه نور ژوبل شوي دي. دا ایمرجنسی روغتون مسؤولین وایي چې د دغو ټپیانو له ډلې د دوه تنو وضعیت د اندېښنې وړ دی. اخوا پولیسو د یو شمېر هیوادوالو د لاریون مخنیوی وکړ، هغوی یې د څو ساعتونو لپاره بندیان کړي وو. نور حال زموږ د همکار صمیم فرامرز د راپور په ژباړه کې. نن د پلازمېنې سلګونه تنه اوسیدونکي د ښار له هرې څنډې د چهارشنبې ورځې د پیښې ځای ته ورغله څو خپل اعتراض د مسؤولانو غوږونو ته ورسوي، خو ټول په دې کار موافقه نه کوي. ما همراه آمیر اوزا صحبت کردم، اینا گفتن که به هیچ عنوان من ایرا اعلان نمیتم، نفرها را میبرم پیش خود اشرف غنی مندازمشون، پیش مندازم که اینا اخلال کردن، اینا امنیت ملی را در خطر انداختن. د دغه لاریون کوونکو په وینا پولیس څو تنه لاریون کوونکي وهي او ټکوي، او کله چې غوښتل د پیښې له سیمې تصویرونه واخلي د هغوی موبایلونه ځینې پولیس اخلي. د حوزې مسؤولان وایي چې لاریون کوونکي ولسمشر ته د سپکاوي په تور نیول شوي. خو دلته د لاریون په ځای کې وضعیت ډېر بد دی. امنیتي ځواکونو په لاریون کوونکو مخامخ ډزې وکړې. و عامل اصلی خشونت گارد ریاست جمهوری قطعه پی پی ایس است که فیر بالای نمی جوان ها شلیک کرد مرمی را و منجر به شهادت چند نفر از دوستا شد. موبایل های ما گرفتن و اختار می دادن و زدن و به حساب توسط تفنگ بزدن، یعنی کشتن اختار می دادن. و لیرین کوونکی په کابل کې د ایمرجنسی روغتون مخ ته راغونډ شوي او خبرداری وکړي تر هغه چې غوښتنې ونه منل شي خپل اعتراض به دوام ورکړي. په پایله کې لاریون کوونکي له غرمې وروسته د امنیتي ځواکونو د ډزو له امله د لاریون د ځای پرېښودلو ته اړ شول. دا اطفایي کارکوونکو په لاریونوالو باندې اوبه وشیندلې او په دوی باندې د ډزو په کولو سره د عدالت غوښتنې ږغ چوپ کړ. امنیتي ځواکونو د وزیر محمد اکبر خان له 15 واټ نه د حامد کرزي تر نړیوال هوایي ډګر پورې په لاریون کوونکو باندې ډزې کولې چې په غبرګون کې لاریون کوونکو په هغوی د تیږو ګزارونه کول. په دې اړه مو پام راړم زموږ د همکار میرعابد جوینده د راپور ژباړې ته. د جمعې ورځې د ماسپښین 2 بجې دي او لاریون کوونکي د جمعې تر لمانځه وروسته د وزیر محمد اکبر خان 15 سړک کې له خپلو ملګرو سره یو ځای شو. نیم ساعت نه تېرېږي چې د اطفایې ډله رارسېږي او پر لاریون کوونکو اوبه شیندي. ظلمه کې اسرائیل بالای فلسطینیو میکنه، اشرف غنی و دکتر عبدالله بالای ما کرده. شهید دادم باز امروز هم مثل روز چهارشنبه. امنیتي ځواکونو د ډزو په وسیله د عدالت غوښتنې د غږ مخنیوی د لاریون غوسره د لاریون کوونکو غوسره وپاروله. په بسیار خواهش کردیم و عذر کردیم برشان که ما مردمای هستیم، عدالت میخواهیم، حق خدا میخواهیم، دادخواهی حق ماست، مانع ما نشیم. انتحاری هم خشونت است، کاری که این دولت مردم میکنه خشونت است. اشرف غنی و عبدالله بی کفایت که در رأس قرار دارن، اینا هر دویشان خائن هستند. خائن هستند از دفتر تیر چه امرا لرین کوونکي اړ شو چې د عامې روغتیا وزارت لوري ته په تیښتي شي او په وروستۍ هڅه کې د امنیتي ځواکونو پر مخ واټ وتړه. دواړو لوریو پر یو بل د ډبرو ګزارونه وکړه او لرین کوونکي اړ شو چې واټ کړي. تقاضا میکنیم که نماینده های خود معرفی کنند، در هر سطح از رهبری دولت که خواسته باشند همراهشان صحبت صورت میگیره تا به قناعتشان در مورد جریان امروز و پیگیری جریان امروز و هم هر مطالبات قانونی که داشته باشند پرداخته شود. لاریون کوونکي چې سخت ستړي شوي د کابل هوایي ډګر په واټ سره بیل شو او په دې ډول یې نن لاریون پای ته ورسوه. حسین د خپلې څلور کسیزې کورنۍ یوازینۍ د اړتیاوو پوره کوونکی و چې په کابل کې د چهارشنبې په خونړي برید کې ووژل شو. حسین د برېښنا د انجینر په توګه د کاناډا په سفارت کې کار کاوه. حسین چې له خپلې خور سپین ژیرې پلار او سپین سري مور سره
ژوند کا اوسی د کورنۍ ټول مسولیت کوچنی خورته ور پرغاړه شوې دی. د حسین کورنۍ چې د افغان حکومت مشران د امنیت په خوندي کولو کې په پاتې راتلو تورنوي، له هغوی غواړي چې له خپلو دندو لاس په سر شي. نور حال زموږ د همکارې نبیلې اشرفي د راپور په ژباړه کې. د حسین مړینې د هغه درې کسیزې کورنۍ د غم په ټغر کېنوله. د حسین په مړینې سره اوس د هغه فلج پلار، سپینسرې مور او خور د هغه په غم کې اوښکې تویوي. راضیه چې بل ورور نه لري، وایي چې د دغې پیښې له اورېدو وروسته یې په ځلونو حسین ته زنګ ووهه، خو حسین ټلیفون ته جواب ورنه کړ او اړه سوه چې د پیښې ځای ته لاړه سي. له ډیرو هڅو وروسته یې وکړای سوی چې د خپل ورور مړی په ایمرجنسي روغتون کې پیدا کړي. راضیه په خپله د خپل ورور مړی ته تابوت راوړي او د خپل ورور مړی خپل فالج پلار او ناتوانې مور ته ورسوي. اخ برادر خدا آوردم از در خانه به اینا وعده دادم بچه تا نمیار، اما به اینا جست داده شنو. ده حسین خپلوان حکومت ده سلگون و تنو ده وجل که دو لامل بولی. پدرش فلج، مادرش پیر، خوهرهاش هم کنی اکش دهران، یکش یعنی اینجا خب کنان میده دیاره. به سران دولت نامرد، با جرعت هم میگم، اگر نمیتونید امنیت تامین کنی برید. حسین چې اته ویشت کلن و، شپږ میاشتې وړاندې د کاناډا په سفارت کې د انجینر په توګه کار پیل کړی و. ګلبدین حکمتیار په کابل کې دا وروستي خونړي برید او په هیواد کې د نورو ځانمرګو بریدونو عاملین د پردیو مزدران او هغه کسان بولي چې په خدای باندې باور نه لري. ګلبدین حکمتیار دغه ډول بریدونه د اسلام مقدس دین خلاف بولي او ټینګار کوي چې ترهګر نشي کولی د دغو ډول بریدونو په ترسره کولو سره خپلو موخو ته ورسیږي. نور حال زموږ د همکار میرعابد جوینده د راپور په ژباړه کې. ګلبدین حکمتیار د کابل وروستۍ پیښې په اړه تند غبرګون ښودلی دی. هغه د هیواد بېلابېلو سیمو نه راغلو میرمن ته خبرې کولې. هغه سپیره د پردیو ذلیل او اجرتی قاتلان دی، د پردیو مزدوران او اجرتی قاتلان دی چې نه پر الله تعالی ایمان لري او نه پر هیڅ انسان ترحم، نه اسلام ته ژمن دی نه خپل ملت او هیواد. ښاغلی حکمتیار دا پیښه د اسلامي احکامو خلاف بولي او خبرداری ورکوي چې بریدګر په دې ډول بریدونو سره موخو ته نشي رسیدلی. هغه چې دا چاودنه کوي ګمان کوي چې بس د ده او د جنت تر منځ فقط دغه چاودنه حایل ده، مخامخ به جنت پدرو. په داسې حال کې چې قرآن فرمایي چا چې یو انسان له حق پرته، له دې پرته چې هغه قتل کړی یو قصاص شي ووژلو، داسې ده لکه ټول انسانان چې وژلي. د دې غونډې ګډونوالې هم ټینګار کوي چې خلک د وینې د تویدو له دوام نه په تنګ شوي او د جګړې پای ته رسېدو غوښتونکي دي. دا وطن ستړی دی، موږ په جګړو کې وزېږېدو جنابه مشته، موږ سپین سرې شو جنابه مشته، زموږ بچیان زلمیان شو، زموږ مسیان هم زلمي کېږي، او بالاخره دا موږ ته دا زیری راکړي چې دا سوله کله افغانستان ته راځي. د کابل په زنبق څلولار کې د چهارشنبې ورځې پیښې زیات کورنۍ او بهرني غبرګونونه راوپارول. دې پیښې له سلو د ډیرو ژوند واخیست او شاوخوا څلور سوه ټپیان شو، چې دغه راز د دیرشو تنه مړي لا تر اوسه هم تری تم دي. دا لومړي ځل لپاره په بدخشان ولایت کې د ښځو یو ځانګړې راډیو جوړه شوه. د مسؤولانو په وینا دا راډیو د نجونو د علمي ودې په موخه جوړه شوې ده. دغه راډیو به د خبریالۍ برخې د فارغانو په مرسته په ورځ کې له دولس ساعتونو لپاره خپرونې ولري. نور حال له بدخشان نه زموږ د همکار نعمت احمدي د راپور په ژباړه کې. بدخشان کې د نامنیو له زیاتېدو سره سره یوې میرمنې د ژورنالیزم د برخې نه فارغو نجونو لپاره یوه راډیو جوړه کړې. د دې راډیو نوم د میرمنو راډیو دی. د راډیو مسؤلینې وایي ټولې کارکوونکي ښځې دي او تر نورو سیمه ییزو راډیوګانو مخکې دي.
ما خودمون را پیش قدم میدانیم نسبت به همه اونا و می اساس ما خواستیم که برای مردم ثابت بسازیم که برای مردا ثابت بسازیم که ما هم در پلویشان میتونیم که بهترین کار را بکنیم و رادیو را نامش هم بانوان ساختیم برای خانما و فعالیت های ما را برای خانما از توسط خود خانما. په همدې حال کې هغه نجونې چې د هیواد له بیلابیلو پوهنتونونو د خبریالۍ له برخو فارغې شوي او اوس په دې راډیو کې کار کوي وایي غواړي مسلکي خبریالانې شي. بانوان افم واقع در رسه فعالیت رسانه خیلی عالی است، تمامش بانوان است، تقریبا 20-25 بانو در اینجا فعالیت میکنه تا بانوانی که از ژورنالیسم فارغ میشون یا یک غیر از او علاقه دارن به رسانه میتونن در اینجا بیان و در اینجا مصروف کار رسانه شون کار کنن. از وقت خوندم به رادیو بانوان بودم واقعا تجربه خیلی رو برای خود کسب کردم، قبل از این قسم آمادگی هایی که مثلا از وقتی که در رادیو اومدیم نداشتیم و حال میتونیم در رسانه از این قدر بزرگتر میتونیم پیشرفت کنیم چون رادیو بانوان بر ما خیلی کمک کرد. د سیمه ایز راډیو کې 15 مېرمنې دي چې ټولې پرته له امتیاز کار کوي. از زمانی که رادیو بانوان به فعالیت ایجاد کرده طبعا به تعداد 20-25 خانم اینجا کار میکنن و در خدمت مردم هستن و این زمینه و فرصتی است که میتونن اونا استفاده بکنن. بلور د دې راډیو مسؤلین وایي د مالی امکاناتو نشتوالی معلوماتو ته د لاسرسي محدودیت او د نورو سیمه ایزو رسنیو لخوا ورسره منفی رقابتونه د کار پر وړاندې ننګونې دي. ما امیدوار هستیم که در دولت مؤسسات با ما توجه داشته باشه تا ای که ما بتانیم که کار ما را پیش ببریم. او خانم هایی که در دورترین ولسوالی ها زندگی میکنه و بیشترین مشکل داشته باشه، ما نمیخواهیم که کارمان در خود مرکز در سرک قیر باشه. ویل کی گی چی دا رادیو د فیض آباد خار په شمول اورګو، یفتل، درایم او ارغنج خوا ولسوالیو کې هم نشرات لري. دا خبرونو دوام تر لنډې دمې وروسته. دا خبرونو دوام. په کابل کې یوې کورنۍ په تیرو 40 ورځو کې د ترهګریزو بریدونو په پایله کې خپل دوه غړي له لاسه ورکړي دي. دا دغې کورنۍ غړي له دیني عالمانو غواړي چې نور د توندلارۍ پر وړاندې چوپ پاتې نه شي. د دغې کورنۍ 28 کلن ځوان صفي الله چې د ملي امنیت افسر و په کابل کې د چهارشنبې په خونړي برید کې خپل ژوند له لاسه ورکړ. له دغې وژل شوي ځوان یوازې 1.5 کلن زوی پاتې دی. نور جزئیات زموږ د همکار ګلابدین غبار د راپور په ژباړه کې. دا دوه قبرونه د اوخی او د خسر د زوی دي چې دواړه په کابو 40 ورځو کې یو د بل پسې په پلازمینه کې په ځانمرګو بریدونو کې ژوند له لاسه ورکړ. سید ندیم او سید صفي الله د کابل له دهسبز ولسوالۍ دي. سید ندیم 40 ورځې وړاندې د چارو ادارې مخ ته په ځانمرګي برید کې ژوند له لاسه ورکړ. سید صفي الله چې 28 کلن دی او د ملي امنیت کارکوونکی و د چهارشنبې ورځې په برید کې ژوند له لاسه ورکړ. هر قدر که برای زنگ زدیم تلفنش خاموش بود. بالاخره چیز به طاقت شدم، در شفاخانه امنیت ملی ما رفتیم. دیگه او وقت یه شهید شده بود و دم تابوت ای را جای به جای کرده بودن. دغه کس چې په لنډ وخت کې خپل زوی او زوم له لاسه ورکړي وایي چې له دې ډیر له جګړې او وحشته ستړی شوی. زنده جان دل می سوزن. شما خواهد مگه مسلمان هستی، نگه بچه اسلام هستی، نگه تف پشت تان مسلمان تیر شده. در این مای روزه مردم در خاک خون میکشونین. خمیر بس است. از رای صلح پیش برین. په دې سیمه کې د قوم مشان وایي تر هغه چې حکومت په دنن نظام کې د جاسوسانو لاس شنډ نه کړي دا شان بریدونه به دوام وکړي. ما ایره میگم خواست ما حکومت ایسته که دشمن مردم در داخل خود حکومت است. د سید صفي الله پلار چې د زوم او زوی مړینې هغه سخت رنځولی خو بیا هم وایي چې چمتو دی د خپل هیواد لپاره هر ډول قرباني ورکړي. پاکستان د کابل په وروستي خونړي برید کې د دغه هیواد لاسرله لرل ردوي. نوموړي زیاتوي یو شمېر کړي سوله نه غواړي او هڅه کوي د افغانستان او پاکستان اړیکې خرابې شي. اخو د افغانستان د امنیتي او استخباراتو ادارو موندنې ښیي چې دغه برید د پاکستان د استخباراتي سازمان په مرسته د حقانی شبکې لخوا ترسره شوی دی. داسې حال کې چې افغان حکومت د کابل وروستۍ خونړۍ پیښه د پاکستان د استخباراتي ادارې په همکارۍ د حقانی شبکې کار بللی خو د پاکستان بهرنیو چارو وزارت دا خبره نه مني.
موږ د افغانستان د حکومت لخوا پر موږ لګېدلي تورونه ردوو او دا تورونه بې بنسټه دي. تور لګول د سولې د هڅو بهیر کې ګټور کار نه دی. پاکستان د ترهګرۍ له ګواښ نه زیانمن سوی او زه فکر کوم موږ د ترهګرۍ پر وړاندې جګړه کې ډېره قرباني ورکړې. پاکستان په افغانستان کې د سولې ټینګښت په برخه کې مهمه ونډه لري. په همدې حال کې د پاکستان ولسمشر وایي هیواد یې په افغانستان کې د سولې د ټینګښت لپاره له هر ډول هڅې ملاتړ کوي. حکومت پاکستان او پاکستان کې عوام کی سره د پاکستان حکومت او خلک افغانستان له خنړی ترهګریز پیښې نه آرام شوي. زه هغه ترهګر غندم چې دا بریدې کړې. موږ او د پاکستان خلک د افغانستان له حکومت او خلکو سره خواخوږي څرګندوو. د کابل د چهارشنبې ورځې په پیښه کې لسلو زیات کسان وژل سوي او کابو 400 نور ټپیان سوي. هغه پیښه چې د نړیوالو له جدي غبرګون سره مخامخ سوه. دا بلخ ولایت یو شمیر مدني فعالان د یوې غونډې په ترڅ کې د کابل د وروستي پیښې د عاملانو مجازات غواړي. دوی زیاتوي چې ترهګر پر کوم دین باور نه لري او د خلکو وژل غواړي. دوی له حکومت نه غواړي چې امنیت ته جدي پاملرنه وکړي. نور حال له بلخ ولایت نه زموږ د همکار عارف موسوي د راپور په ژباړه کې. مزار شریف کې د بشري حقوقو د کمیسیون مخې ته راغونډ سوي او د کابل په وزیر محمد اکبر خان کې وروستۍ پیښه د انسانیت پر ضد جنایت بولي. شهروندان شهر مزار شریف ولایت بلخ از حکومت مرکزی میخواهند فرهنگ برادرخوانی تروریستان را از گفتمانهای صلح در مواجهه با گروه های تروریستی از جمله طالبان از میان بردارند و سیاست صلح‌جویانه با گروه های تروریستی را تغییر داده تا پاسخ مثبت گروه های تروریستی به ندای صلح دولت افغانستان عملیات های جدی علیه گروه های تروریستی را از چندین جبهه و با جدیت و قاطع برا اندازند. وایي په هیواد کې د ترهګریزو پیښو نه له یوې خوا خلک اندېښمن سوي او بل لور د سیاسي او اقتصادي پراختیا پر وړاندې خنډ سوي. نو له دې امله حکومت باید د هیوادوالو د امنیت خوندیتوب لپاره اغېزمن پروګرامونه ولري. تامین امنیت شهروندان یک از مکلفیت های دولت است که متاسفانه دولت افغانستان در این راستا کمتر توفیق داشته و ما امیدوار هستیم که دولت افغانستان، نیروهای امنیتی افغانستان، جامعه جهانی بیشتر تلاش بکنند تا امنیت شهروندان افغانستان در مجموع تامین شود. د اعتراض کوونکو د انس حقانی او هغو کسانو اعدام غواړي چې هیواد یې ترهګریزو پیښو کې ښکیل کړی دی. انس حقانی که فعلا در زندان های امنیت ملی افغانستان به سر میبرد یادم در ملای عام اعدام شوه و ما بدانیم که حکومت وحدت ملی اراده قاطع و محکم داره به خاطر مجازات ترورستان. خاک به چشم مردم نزنن و عاملینش دستگیر کنن و اونا رو در پنجه قانون بسپارن. باید به جدیت و قاطعیت این حادثه بررسی شود و مؤثران دولت همی توقع را داریم. دا اعتراض کوونکي وایي له یوه کال نه په لږه موده کې درې خونړۍ پیښې سوي. کابل په 420 روغتون برید، بلخ کې د پوز پر قرارګاه برید او د کابل وزیر اکبر خان کې برید. د لاریون کوونکو تمه ده چې حکومت د دغو پیښو په اړه خلکو ته څرګند ځواب ووایي. نور خبرونه هم لرو خو تر لنډې دمې وروسته. د خبرونو دوام. د هرات پوهنتون محصلانو د کابل د وروستي پیښې قربانیانو ته د قرآن کریم د ختم مراسم ترسره کړل. دغه محصلان زیاتوي چې دغه شان بریدونه د اسلامي او انساني اصولو پر خلاف دي. دوی د افغانانو پر یووالي ټینګار کوي. نور حال له هرات ولایت نه زموږ د همکار جاوید زیارتجایی د راپور په ژباړه کې. کابل کې د چهارشنبې ورځې د خونړۍ پیښې د قربانیانو په ویر کې راټول شوي. د ژورنالیزم د برخې محصلین او د هرات پوهنتون استادان په دې ځای کې د هغو کسانو ویر کوي چې د روژې په 15مه کابل کې وژل شوي او ټپیان دي. پیام ما این است که شما با این کارهای دروغین و کاذب خود نمیتونین مسلمانان را بدراه بکنین و کارهای دروغ و کاذب خود را تحت نام اسلام و مسلمان جلوه بدین. میباید مردم در این زمینه خود دست به کار باشن و بهترین کار هم در مقطع کنونی ای است که در برابر جنایات اینچنین به هر شکل ممکن سکوت نکنند.
د پونتون محصلین او استادان د کابل د پیښې قربانیانو ته دعا کوي او دا پیښه د هغو کسانو کار بولي چې پر اسلام او انسانیت باور نه لري. له حکومت نه د محصلینو غوښتنه دا ده چې د ترهګرۍ پر ضد جدي مبارزه وکړي. انسانی که معتقد به ارزش‌های دینی و اسلامی و انسانی باشه قطعاً چنین اعمالی را انجام نمیده و اینا قطعاً به دین و آیین و ارزش‌های دینی پایبند نیستن. په همدې حال کې د هرات پونتون رئیس د کابل وروستۍ پیښه په کلکه غندي او دا برید د اسلام او د مسلمانانو د دښمنانو کار بولي. بیشتر باعث تباهی و دربدری این ملت نشن و بیشتر به فکر از این نباشن که گویا وطن و خانه خود خراب بکنن و یک تعداد زیادی از همشهری ها و بالاخره از جوانان این وطن به خاک خون بکشنن. آیا دیروز کی کشته شد؟ در کی به خون نشست؟ و کی از بین رفت؟ کجا خراب شد؟ جز از این که کشور ما خراب شد، جز از این که پایتخت وطن ما خراب شد و جز از این که افغانی و بالاخره مسلمانی و بالاخره انسانی به خاک خون کشانده شد. کابل کی د چهارشنبه ورځې خونړۍ پیښه د هیوادوالو له جدي غبرګون سره مخامخ شوي. د غور ولایت اوسیدونکو هم د پیښې په غندلو سره لاریون کړه او له حکومته یې غوښتنه دا وه چې د ترهګرۍ پر ضد جدي مبارزه وکړي. پلمر تلویزیون کې زموږ خبرونه په همدې ځای باندې پای ته رسیږي.